نو همزلو سلامونه. بیا هم د ژوند کیسو خپرونې وخت را رسېدلی. نن نکلچي اکا بیا هم توتي ته یوه کیسه وایي. راځئ لومړی به د کیسې یوه لنډه برخه واورو. واخ واخ پښه مې، الله پښه مې، الله پښه مې. دا غږ د اجمل و. دا چې پر اجمل څه شوي و په کیسه کې به یې واورو. ښه دی چې راورسېدم. ډېر ستړی شوم. صبر چې اتل زوی به مې چیرې وي چې دا بوټونه خو یې ورکړم. سلام علیکم اکا. سلام. وعلیکم سلام توتي جانه. ستړی مه شې، په خیر راغلې. خیر یوسه اکا، خیر. توتي جانه ولې داسې خفه ښکارې؟ څه خبره ده؟ خیر خو به وي. اکا چې راتلم په لاره کې مې یو ماشوم ولید، له پښې وینې روانې وې. بېچاره په ژړا د کور خواته روان و، کور خواته. هی هی خدای دې داسې ماشومانو ته انصاف ورکړي چې د چا خبره نه اوري او لوڅې پښې ګرځي. اوس نو راځه چې کوټې ته لاړ شو توتي جانه. سمه ده درځه اکا. اکا اوس خو وایه چې په خلطه کې دې څه راوړې؟ څه؟ دا مې خپل زوی ته نوي بوټونه راوړي دي. بوټونه یې ډېر زاړه وو، سوري شوي وو. ډېر ښه. کاشکې هلکه بوټونه په پښو کړي وای، ولې به پښه ژوبلېدله پښه. بالکل توتي جانه. پر هغه هلک هم د اجمل کانه شوي. اکا اجمل څوک و؟ څه ورباندې شوي و؟ څه؟ نو راځه دلته کښېنه چې زه د اجمل کیسه درته ووایم. سمه ده اکا. دا دې کښېناستم. الله نو کیسه پیل کړه، کیسه. سمه ده نو ښه غوږ شه. له ښاره لرې یو شین او ښکلی کلی و. په هغه کلي کې د اجمل په نوم یو هلک هم و. اجمل په یوه وړوکي کور کې له خپل پلار، مور او یوې خور سره ژوند کاوه. خو اجمل ډېر سرټمبه هلک و. څنګه؟ توتي جانه اجمل به لوڅې پښې ګرځېده. د خور به یې تل ورسره لانجه وه. ورته ویل به یې چې لوڅې پښې ګرځېدل یې پښې خرابوي. خو اجمل یې د خور خبرو ته هیڅ غوږ نه نیوه. ښه اکا نو بیا څه وشول؟ څه؟ توتي یوه ورځ د اوړي په سره غرمه کې چې پلار او مور یې ویده وو، اجمل په پټه له کوټې راووت. ښه د ټول ویده دي، دا ور به ورو پورې کړم چې څوک راویښ نه شي. اجمله چېرته ولاړ شوې؟ راځه د باندې ګرمي ده. پام پام چې مور او پلار راویښ نه کړي. د باندې ځم بېرته زر راځم. په دې ټکنده غرمه کې د باندې څه کوې ورور جانه؟ ته مې څه کوې چې څه کوم؟ ورځه ویده شه. ورور جانه ډېره ګرمي ده، له کوره مه وځه، لمر به دې ووهي. ورو خبرې کوه. درته ومې ویل بېرته راځم، ته کراره ویده شه. اوف چې د اجمل ولې د چا خبره نه مني. اوف دا چوتره څومره ګرمه شوي، دا خو مې بیخي پښې سوځوي. ځم چې له پخلنځي اورلګیت راواخلم. اجمله بوټونه خو دې په پښو کړه، لمر ځمکه ډېره ګرمه کړې ده، پښې به دې وسوځوي. ځه ځه ما ته یې مه راښیه. ډېرې لیکان دغسې لوڅې پښې ګرځي. تر اوسه د هېچا پښې هم نه دي سوځېدلي. دا دې پیدا مې که، اوس به نو پټ دې باندې ووځم. دغسې اوهو اجمله چیرته روانې؟ ستړی مه شې. ته ستړی مه شې زبیره. ته چېرته داسې په بیړه روانې؟ له فصله راغلم. پلار مې هلته پټي اوبه کول، ګرمي وه. ما ته یې وویل کور ته لاړ شه چې ناروغ نه شې. نه ناروغېږې. په کور کې به څه وکړې؟ راځه څه ساتیري وکړو. نه نه زه کور ته ځم. په ټکنده غرمه کې ساتیري نه کېږي. ورځه ته دې هم کور ته لاړ شه، کرار ویده شه. ته څومره ډارن یې. راځه نه ناروغېږې. نن به داسې ساتیري وکړو چې ټول عمر به دې یادوي. څنګه ساتیري اجمله؟ زبیره یاره راځه چې یو ځل میداني ته لاړ شو، بیا به یې درته ووایم. ښه سمه ده درځه نو چې ځو. اوهو پر دغو وچو خسو څه کوې؟ دا مې سهار راټول کړي دي. اوس چې اور واچوم اوبه یې ګورې چې څومره جګې جګې لمبې کوي.
ښه به مو ساعت ورته تېر شي. صبر چې زه له جېبه اورلګي ترې راوباسم. دغه دی دا دی، اوس یې ګوره. اجمله را دې خوا شه. اوف الله! وای اکا په اجمل څه وشول؟ ولې چیغه کړه چیغه؟ توتی جانه اجمل چې خسو ته ورته کړ شمال شو، لمبه د اجمل په طرف ووهله. د اجمل پایڅې واخیست. ویش ویش بیچاره، بیا څه وشول اکا بیا؟ توتی جانه زبیر زر ور منډه کړه، د اجمل د پایڅې وورې مړ کړ، خو د اجمل پښه لیک څه سوځېدلې وه او تڼاکې شوه. اجمل کور ته لاړ، پټې یې جامې بدلې کړې او د پښې د سوځېدو په اړه یې هېڅ چاته څه ونه ویل. ښه نو بیا څه وشول اکا څه؟ توتی جانه بله ورځ د کلي په میداني کې د کرکټ لوبه وه. اجمل هم د کرکټ میدان ته لاړ او لوبه یې پیل کړه. اوهو د اجمل څه شو چې زر لوبه پیل کړو؟ زبیره څنګه لارې ته ګورې؟ لکه چې ماته وې که څنګه؟ هو ښه شو چې راغلې. وګوره ټول هلکان راغلي دي خو ته نه وې. زما پښه لږ خوږېږي ځکه لږ ناوخته راورسېدم. ښه نو زر د جامې بدلې کړه چې لوبه پیل کړو. سمه ده، تاسې پچه واچوئ زه درځم. سمه ده زبیره، خپلو ملګرو ته دې ووایه چې لوبه پیلوو. سمه ده، خو نن به لوبه ونه ګټې. بیا به یې ګوره چې څوک یې ګټي. ښه سمه ده، اوس نو موږ بال درته کوو، ځانونه هم ټینګ کړئ، اوس به یې وګورو. سمه ده، ګورو به یې، تاسې بال وکئ. ښه سمه ده، اوس نو درېږه اجمله. داسې آوټ اجمل آوټ شوې. نه یم آوټ شوی، غالۍ به نه کوې. اجمله تو پر وکټه ولګېده، ته وایې نه یم آوټ. نه یم آوټ شوی. ته یې نو نه منې، موږ هم نور لوبه نه کوو. چې نه کوې مې کوه. واخ غلا واخ. الله اکا په اجمل څه وشول؟ زبیر خو نه وهه، ولې چیغه کړه چیغه؟ توتی ګوله زبیر چې اجمل ته وویل اوټ یې، اجمل ونه منله او زبیر وویل چې لوبه نه ورسره کوي. اجمل ته غوسه ورغله، ویکټې یې په لغته ووهلې، د پښې تڼاکه یې په ویکټه ولګېده او سوری شوه. د تڼاکې ټپ سوخت وکړ، اجمل ځکه چیغه کړه. ویش بیچاره، ښه اکا بیا څه وشول څه؟ توتی څو ورځې تېرې شوې، د اجمل پښه هم ښه شوه. بله ورځ یې له خپلو ملګرو سره په کوڅه کې ساتیري کوله چې زبیر راغی. اجمله پر پښو دې څه شوي؟ دا څنګه چاودې او خیرنې دي؟ ستا یې څه زبیره، له ما سره داسې خبرې مه کوه. ستا یې څه؟ څنګه یې زما څه؟ ته خو د یو ځل پښو ته وګوره، سر مې د چاودو کندې پکې جوړې شوي دي. بس دی زبیره، نور یوه خبره مه نه کې. ولې به یې نه کوم؟ ته اوس ما له خبرو منع کوې؟ خپلې پښې پاکولی نه شي، خو خبرې دې بیا دومره غټې دي. ته نور پر خبره نه پوهېږې، اوس به در سره ګورم. ګرېوان مې پرېږده که نه بیا به دې خوښ شمه. نه دې پرېږدمه، والله که دې پرېږدم. نه دې پرېږدمه، اوس به دې حال ګورې. اوس به دې خوښ شمه. مټې لکه هواره کړه، ګرېوان مې پرېږده. نه دې پرېږدمه. چېرته تښتې؟ ودرېږه. واخ پښه مې، الله پښه مې، الله پښه مې. وی وروره په پښه دې څه وشول؟ فاطمې د پښې نوک مې د دروازې له لیخکې سره ولګېد، ډېر درد کوي. الله پښه مې. وی دا خو وینې ورنه روانې دي، صبر چې زه در وتړم. پښه دې را دې خوا کړه. سمه یې وتړه، خو یوه خبره مې واوره. څه خبره؟ ووایه ورور جانه. چې د پښې له ژوبلېدو په کور کې څوک خبر نه شي، هېچا ته به هم نه وایه. سمه ده، نه یې خبروم، خو په یوه شرط. اکا
فاطمه اجمل ته د کوم شرط خبره وکړه؟ د کوم شرط؟ توتی فاطمه اجمل ورور ته دا شرط کېښودو چې په دې شرط به په کور کې څوک نه خبروي چې تر دې وروسته به لوڅې پښې د باندې نه وځي. اکا نو بیا اجمل د فاطمه شرط ومنه که نه؟ شرط توتی اجمل یې خور ته ښه وویل، خو لوڅې پښې ګرځېدلې بیخي عادت جوړ شوی و. بله ورځ مازدیګر له لوبو کور ته راته، ټولو هلکانو د کور خواته منډې وهلې. اجمل چې لږ څه منډه کړه پښې یې درد کاوه، تر نورو شاته پاته شو. غوښتل چې په نورو هلکانو پسې راتیز شي، خو هغه ژوبله ګوته یې په ځمکه ولګېده او کلک وغورځېده. ویش بیچاره اجمل، ګوته یې بیا خوږ شوه ګوته. هو توتی کله چې اجمل وغورځېدو بې حاله شو، خو ښه و پلار یې له جوماته کور ته راته. د اجمل په لیدو وارخطا شو، زر یې اجمل راپورته کړ او د کلیوال په موټر کې یې د ولسوالۍ کلینیک ته یووړ. ورور جانه اجمل زوی د نور ښه دی، خو د پښې د ګوتې ټپ یې ډېر میکروبي شوی دی. ډاکټر صاحب هله نو یوه چاره یې وکړه چې اجمل زوی مې ښه شي. موږ خپله هڅه کوو، یوازې د ټپ میکروبي کېدل نه دي، د پښې د غټې ګوتې نوک یې مات شوی دی. ډاکټر صاحب نو ته ووایه چې څه وکړو؟ ورور جانه زوی به د یو دوه ورځې دلته بستر کړو، چې زخم یې لږ ښه شي بیا به یې کور ته بوځې. که همداسې یې بوځې خدای مه کړه زخم یې نور هم خرابېږي، بیا یې دلته موږ علاج نشو کولی. سمه ده چې تاسې وایاست نو بستر یې کوئ. ډاکټر صاحب سبا زموږ د څو ټیمونو د کرکټ لوبه ده، خو زه به دلته بستر کېږم. هو ګوره اجمل جانه، زه چې د پښو ته ګورم لکه چې همداسې لوڅې پښې ګرځې، د پښې ټپ دې هم د خپلې بې احتیاطۍ له امله میکروبي شوی دی. ډاکټر صاحب خور به مې هر وخت راته ویل چې بوټونه په پښو که، خو ما خبره نه منله. اوس پر خپل کار ډېر پښیمانه یم. زه ښه شو چې اوس هم پوه شوې، دا ځل چې د پښې ټپ جوړ شي بیا لوڅې پښې مه ګرځه، چې خدای مه که بیا تر دې بدتر ټپي نه شي. ډاکټر صاحب چې دا حال مې یاد وي بیا مې توبه ده، خپلو ټولو ملګرو ته به ووایم چې پښې لوڅې ونه ګرځي. آفرین، بلکل همداسې وکړه. پښه دې ډېره میکروبي شوې، که څو ورځې نور هم همداسې پاتې شوی وی خدای مه کړه ګوته د عملیات او پرې کېده. اجمله زویه د ډاکټر صاحب خبرې خو دې واورېدې چې بیا داسې بې احتیاطي ونه کړي. سمه ده پلار جانه، بیا مې توبه ده، بیا به داسې نه کوم. اکا ښه شو چې پلار یې اجمل ډاکټر ته بوته، ډاکټر ته. هو توتی پر دې خو پوه شوې چې که ماشومان په خاورو کې لوڅې پښې وګرځي له داسې لویو ستونزو سره مخ کېږي. او اکا ماشومان چې د باندې وځي باید ټول بوټونه په پښو کړي، بوټونه. آفرین زما شین وزریه توتی. اکا اوس نو زم درنه ځم چې ناوخته نه شي، ناوخته. سمه ده ورځه زما شین وزریه توتی. د خدای په امان اکا. په مخه دې ښه شه. ګرانو همزولو د ژوند کیسو دا خپرونه چې تاسې واورېده د افغانستان په تعلیمي موسسه کې عاجز کاکړ لیکلې او محمد انور اندړ جوړه کړې وه. زموږ نړۍ زموږ راتلونکی.